खुदा एजाज औदा दरनावे द फारूक सुल्तान से दरगाड़े रे چ اغا دا پختانہ را جمع کی او د خپل کور د ګټ اغا خوشالي راړي او دومره پسونو بزرګونو پختانو پاکستان سره شریک کی ز دا غ او دا غ کورانه تا پدې مبارک موکه باندې د شہزاد د سالګری مبارکي ورکوم او دا می دعا ده چې الله دې نر پختون او کلک مسلمان کی چې دای په خوشاله شي زمون یو ډېر خوږ او ګران مرګری لري عزیز مانروال اغه د خپل ماشوم په کېدو یو نظم لیکلو او یو دوای غوښتي وا چې هغه صرف داغه د ماشوم نه وا بلکې د لر او بر د هر پښتون ماشوم د بار منګه هغه دعا غواړو چې هغه صفاتونه لري په خدای پیدا کی هغه نظم زه د خپل طرفه او د شمشاد ټلویزیون دوبای څنګه د خپل ټول همکارانو ترپه د خپل سټیشن منیجر بیمیت خان صاحب ترپه تاسو ټول ته او په خصوصي توګه باندې خاغلی پارک سلطان صاحب ته زمزمه کوم سست توجه ورکړه ته د پلار د زړه درمانی ته د پلار د زړه درمانی اے شہزاد خدای دی لوی کا ته سپایي د باچا خانی اے شہزاد خدای دی لوی کا تے احساس سی تے جذبشی تے احساس سی تے جذبشی تے امن یو ٹپشی حوصلہ شی ول ولشی دو وطن نہ صدقہ شی د پختون د پگڑے شانی اے شہزاد خدای دی لوی کا د سرتور خور صدر شی د غمجنې مور اختر شي انجینیر شي ډاکټر شي د دې کام په غم خبر شي داسې داسې مېرمانی اے شہزاد خدای دې وکا جانان شي د جهان شي ګوګل جان پزړ خان شي توریاله ننګیاله ځوان شي ننګ ناموس باندې قربان شي د پښتون د پګړای شانی اے شہزاد خدای دی لوی کا واہ دا پکې ډېر خبر دی ننګاری صاحب چې درو خان د پګړی والی درو خان د پګړای والی د رحمان بابا غزل شي د خوشحال خټک پپل شي رحمت شاه غنت سایل شي د پاروق نومو نشانه اے شہزاد خدای دی لوی کا واہ